سلام ګرانو دوستانو، نن بیا د جهاني ګلوبال اکاډمۍ څخه احساس په حضور کې حاضر شوي یو. غواړم داسې یو اپلیکیشن درته معرفي کړم چې په هغې کې د لومړي ځل لپاره کله تاسو اکاونټ جوړ کړئ هغه تاسو ته 0.25 یورو درکول کېږي، او د هغې نه وروسته تاسو ته مسیجونه راځي. هغه مسیجونه وګورئ او په مسیجو باندې هم تاسو ته پیسې درکول کېږي، او په انوایټیشن هم لري. په انوایټیشن باندې ځان ته پیسې درکول کېږي. نو که چیرې تاسو زموږ چینل ته نوي لیدونکي یاست نو د مهربانۍ له مخې زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ او په څنګ کې د زنګ یا بیل بټن هم ووهئ. لایک که مو چیرې ویډیو خوښه شوه ویډیو درسره لایک، نظریات هم کمنټ کړئ، راسره شریک کړئ، ویډیو درسره شیر کړئ تر څو نور دوستان هم زموږ د ویډیو نه برخمند شي. نو راځئ ګرانو دوستانو په ویډیو باندې پیل کړو. تاسو به لومړی پلی سټور ته لاړ شئ. پلی سټور ته به لاړ شئ. پلی سټور کې د منی SMS په نامه منی SMS تاسو سرچ کړئ منی SMS منی SMS په نامه اپلیکیشن به را ډاونلوډ کړئ. دا دریم اپلیکیشن دی. دا تاسو ډاونلوډ کړئ. ما مخکې دا اپلیکیشن چې دی دا ډاونلوډ کړی دی، نو زه دا اپلیکیشن درته اوپن کوم. اپلیکیشن مو چې اوپن کو دا دی. زه راځم دا اپلیکیشن لوګ آوټ کوم. اپلیکیشن لوګ آوټ کوم. نو دلته کله چې تاسو مثلا دوه آپشنه درکوي، یو چې دی مثلا لاګن دی او ساین آف دی. تاسو چې کله غواړئ د لومړي ځل لپاره ځان ته یو اپلیکیشن ځان ته اکاونټ جوړ کړئ، نو تاسو به په ساین آف باندې کلیک وکړئ. زه په ساین آف باندې کلیک کوم. دلته به تاسو هغه خپل ایمیل ورکړئ، خپل نمبر ورکړئ چې په کوم نمبر تاسو غواړئ دغه اپلیکیشن جوړ کړئ. نو زه راځم خپل نمبر ورکړم. او چاک باندې کلیک کوم. ښه وایي دلته وایي تاسو خپل ایمیل ورکړئ. نو زه دلته د جهاني تلاش اکاډمۍ په نامه ایمیل ورکړم. دلته پاسورډ راځم I have referral code. ګران دوستانو زموږ اکاونټ چې شو جوړ شو، وریفای شو، ما ریفرل کوډ هم ورکړ. نو دلته اوس راځم مغه لمبر ورکړم. لمبر ورکړم. لاګن باندې کلیک کوم. ګران دوستانو دا د زموږ اکاونټ جوړ شو. ګورئ دا دی ما اکاونټ جوړ کړ. ما ته یې په لومړي ځل 0.25 یورو راکړل. دلته انکمینګ فرام ریفرل چې کله مثلا تاسو ته دلته که چېرته تاسو د ادرسه مثلا تاسو د دلته تاسو ته لینکونه درکول کېږي. دغه لینکونه به تاسو په خپل اجتماعي رسنیو مثلا فیسبوک، واتساپ، انسټاګرام او ټویټر کې شیر کوئ. د هغو نه که چیرې څوک راغلل او دلته یې ځان ته اکاونټ جوړ کړه، نو تاسو ته دلته مکمل په کمیشن درکول کېږي. مثلا دغه لینک دی، دا لینک په تاسو کافي کړه. لینک هم چې کله کافي کړه نو تاسو کولی تاسو به دا په خپل فیسبوک او واتساپ او دو کې شیر کړه. کله چې تاسو دا شیر کړئ نو تاسو ته په هغو باندې 1 یورو درکول کېږي. او کله چې هغه نفر په خپله
دغه اپلیکیشن کې فعالیت شروع کوي نو د هغو د فعالیت څخه تاسو ته یوه اندازه فیصدي درکول کیږي. نو تاسو ته د ورځې د میاشتې یو برابره خرچه جوړیږي. نو دلته مثلا ویډرای چې ده ویډرای هم ډېر اسانه ده، یعنې پیمنټ چې نو ویډرای چې ده مثلا په پیپال اکاونټ هم کیږي، دا د پیپال اکاونټ هم کیږي، بلاک چاین اکاونټ هم کیږي، ویب منی باندې هم کیږي. نو دلته ما پیپال اکاونټ انتخاب کړی، پیپال اکاونټ نه مې خپل ایمیل ادرس ورکړی او د ایمیل ادرس نه سیو پیمنټ میتیو دا دی. ما دلته خپل پیپال اکاونټ ورکړو. نو پیپال اکاونټ یعنې دلته به هغه پیپال اکاونټ هغه ایمیل ادرس ورکوئ په کوم ایمیل ادرس هم چې پیپال اکاونټ جوړ کړئ. که چیرې مثلا تاسو پیپال اکاونټ نه لرئ نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او کولی شئ د څنګه کولی شو پیپال اکاونټ جوړ کړو. دغه ویډیو زموږ په چینل کې اپلوډ کړې ده، نو تاسو در سره وګورئ، ځان ته پیپال اکاونټ جوړ کړئ. نن سبا چې هر څومره کار په انټرنیټ باندې کیږي اکثره ویډرای چې ده پیپال اکاونټ ده. نو یو خو ډېر اسانه ده او بل د افغانستان کې د دو آپشن چې دی یعنې د دو فعالیت شروع شوی دی د 2 کاله کې چې پیپال کمپنۍ په افغانستان کې خپل فعالیت شروع کړی دی. نو دا یوه د دې پیمنټ وه ریفرل پروګرام. ریفرل پروګرام دلته تاسو ته یو مشخص لکه مخکې مې چې درته وویل کوم لینک نه چې تاسو مثلا هغه لینک هم په خپل اجتماعي رسنیو کې شیر کړی دی، د هغو نه چې کومې پیسې تاسو ته رسیږي دا دې تاسو ته 0.25 پیسې د هغو نه هم درځي، یعنې 30% هغو نه هم تاسو ته راکول کېږي د هغو نه چې هغه نفر په خپل په دغه اپلیکیشن کې فعالیت شروع کړه. او ما وینئ نوی اکاونټ جوړ کړه، نوی اکاونټ جوړ او بل راځو دلته یې پرایونسي ده یعنې هغه کوم مشخصات یې چې دي او سوشل میډیا تاسو کولی شئ دا په یوټیوب او فیسبوک او ټویټر او ګوګل پلس کې هم څنګه کوئ فالو کړئ یا تعقیب یې کړئ یا د هغه نوي نه خبر شئ. نو دا به زموږ د نن ورځې ویډیو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي. که مو چیرې ویډیو خوښه شوې نو زموږ چینل جهاني اکاډمي چینل در سره سبسکرایب د بیل یا زنګ بټن هم په څنګ کې ووایئ تر څو زموږ هره لومړۍ ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي. هیله کوم چې ویډیو مو خوښه شوې وي. د الله په امان.